والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالنيات، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإنكم محترمون إنسان دنیا میں اللہ عبادت کرنے والے پیشے ہے. تقول موضوعات وخطبه بیانات خلاصہ داری الإنسان إذا الله تبارك وتعالى وحدانيته دي وعبديته مؤمنين الاختزام البردان الله جل وعلا. هذا عجيب خبر مدى كثر سبب الشرع كفران شرع يا نور أصحاب الشرع تقول الله تبارك وتعالى عبدية الإنسان نفسه فيه أخرج دنیا کے بتایا ہو کہ دوسرا دستور دے جو منظم فوج دے یا ادارہ خیل کل اصول و ضوابط داغی کلائی سوکنے میں بھی مقابل جیل اور تصوری تو بیاد داغی سزا جیل محلیہ مختلف عرض جیل دعوت کرائی تاسو مقصمہ رسول اول ابتدائی آیات جنہوں ابتدائی سا تلاوت پر اللہ تبارک و تعالی نے دویم چیز کی فرمایا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اللہ نے جن اور مرد کی پیدائش مقصد ڈالے جو وہ تاس کی چیز ایسا عمل چیزیں سن گئی. تب مفسرین فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہ اکثر جانوالی کثرت زمانے استعمال کرے يبلوكم أيكم أكثر عملا أحسن عملا. عمل خيسنا عمل بكثير سوء خيسنا عمل عمل إخلاص إن مكتوب الله تبارك وتعالى. ولما فرمائي في الدين هذه درجات يوم درجة من على علم كل إنسان هو يجد مسألة أحكام الشريعة والمشي. لأن الدكتور علوم تجي نقولي أقول لك خبر كفاية في فرق كفاية. فخلنا الناس يجسوا ولا ضرورت بي يبقى بما نعلم. لكن مثال الفرس يجون على الفرس ده الواجب يجون على الجنة أو واجب ده أو المسنون يجون على الجنة مسنون. وكما تعرفون ذلك بيعمل العلم مع الأعمال الدولية. سوف كل قائم على الأعمال ذات الدولية. لكن كما تعرفون قادرين درجة كبيرة ما يجري عمل بخلوص إخلاص الدولية. وده الصوفيات إلى نازك سيسي الدولية. بعض الإنسان لو عمل كي أقبل تقيم بعد ذلك بهترين عمل كي. لكن دي بالنسبة لك ما جوش في عمل الله تبارك وتعالى تقدم قبول المنزول وتقديم الله. سنت ممكن إسعاد سبحان سواء في عمل الرياض. الرياض بدوني إخلاص من الزين وتك من الزين. أو هذا كمان الله تبارك وتعالى تقدم قبول المنزول ده عيدا سكين. كذا زي الرياض سلوش جاسي فسلوش دري يا دمانو مسلم يا غير مسلم. يرى من ينظر يغلبه ناس زين تدين ويدار سروبهم أو كدوات زين بالمرخمس وتشتو زين بداشو. يعني سبينه وسروب زين بداشو بلوتو. الإنسان تصار العمل بالكلش. زان مستوي ستوري
کې بیا به حاجي دې نه بس نفس الله تبارك وتعالى مستقر على كل الأعمال الجنوب لكن بعد الفلوس اللي نداوت في الدنيا لذا سفيان بعيد أو نازك بكرة على جبل البيت وداو يعني رسول الله مبارك كمية مشهور ومعروف حديث ده أجل ده هو الحديث كمية يوجد ده هجرة قد يمقطع عنه فسيوتي هجرة قد يمكنه الصحابة كلام إيه هجرتكم یو قسم کې دې نو هغه داسې نو یو کې سره یو ځان سره دې نو کینه ولا محبت هغه د هغه په دې محبت کې هجرت دې نو بیا رسول الله مبارک رسول الله حدیث فرمایا انما الاعمال بالنیات دا اعمال دې نو د اولاد په دې د ټول باندې دې چې دې هجرت کو د الله لپاره هغه د الله نه او کنه هجرت چې ځان لپاره کو بس هغه په دنیا کې دې وسیله هغه د هغه چې دې نو لذا مثلا الفلوس والعمل زيادة للمرافقة السكرتير الدعوي أو ذات الإضافي رسول الله مبارك أعمال طول تعليمات اللي أخذ الأعمال لوزن ما تتكلم زيادة صور الإضافي ترى عمل اللي يكون فيه بالنوار اللي يجي سيدي وده حديث الفطور خاصة رمضان في مضايقي ذات الشبري يسولي الرجمات كجوري سبب کی خدا محدثین فرمائی کہ بدی کے خلوص و اخلاص و انجام الله موجود والله تعالی و جزاء و ثواب بھی بل فرد اعمال دیر زیاد کئی لیکن مقصد دې د الله رضا دې نه اما ځان دې مستوي حضرت دې حدیث شریف کې راځي رسول الله فرمایي چې دې کسان په آخرت په وسط باندې دا ورته شي دادري ورا بل الله دې خو قرب بندگان دنیا کې بلش حتی چې په عالم وي عالم مسلمان مجاهدین کوي څومره طالبین کوي څومره چې نو په دې سره کوي مسافری سفر به انتظام وکړي امیر په آداب وکړي او مجاهدونو کې حتی چې دا مجاهد او شهید وي چې دا د شهادت رتبه به ورته دي وکړي الله تبارک وتعالى او د عالم تفوس کوي دنیا د تجربه کړو د ترین څخه ټول عالم ته تفوس دنیا د ترین باندې راځي الله سړي ستادین کم چې د ټول او د تاسو یا می خلق ته دې ټول دې معرفت بس دې کې دا خبر راغی الله مو نه دا عمل ستاسو صحیح نو ستاسو ته دا چې دې کې دا شنه په اضافه به علماء چې کوي دا کې حدیث الفاظ راغلي حدیث الفاظ الله تعالی فرمایي چې دا دنیا کې د خپل علم باندې اساس په دې او په دې تعامل شوی دا مراد دا چې عکس کوي چې دې بهترین بیان او بهترین واعظ په معروف کله دوار علی بهترین شکل بیان او تفصیل دنیا کې او په دې بلایو په غیر ځانه مولانا علی حضرت شیخ دارا مدافع دې دې په اړه کې دې وکړو الله دې دا عمل ما ته ټول څه بدل دي او دا بس دنیا کې څه دي نو هغه د هر څه ته دې وګورئ چې دا دنیا کې دا کار شي دې دا ټول مفاهیم شي ما سره ستاسو د اول د لیست حساب او کتاب راځي نشته امیر کس نه راته اوس کې مال د تروس ته وته دا فرمایي دا مال راکړو تاسو څنګه او نه ما الله کړه مې دا څنګه راځي خاطر خدای له په دې سره ما دنیا کې نوې بس باندې خلک دا وایي چې صحیح دی روانو دنیا کې ضرورت او فواید چې کوم دي او هغه څه مشکل ده ما ته ضرورت دې لپاره شهید سره هم تاسو د معاملات الله تبارک وتعالى کوم اسلام د دې او د قصد یو دا علماء فرمایي چې عالم شهید امیر سخی دا اصل دی کنه عمل چې دی نو هغه عام چې کوي موږ ته او الله سره مقبول دي په باندې حدیث کاتب عمل دی راځي الله تبارک وتعالى بخنه کوي چې طلب کوي مجبر دی یا مچېرا چې هغه کې د خلاف قدرت چې د سین نظام خلاف دي څنګه دې وګړي الله تبارک وتعالى باغی او درجات ورکړي او باغی او څنګه دا ولې کوي او د علماء د اسلام ټول خلیفہ دستور بالله په عمل کې به خلوص دې
وعمل زي كل شيء كان يقدر لأنه هم عمل مين كده ولا غير مخنا يزور مستقبل كده مهارات دول شكل الدنيا لازم أيوة علم بكرة ثلاثين كل ما كبر تبغى ده كده راب ده جل ده ما بعد الله سبحانه وتعالى كده وسألت سوفيا علم ده خوف كده ده طول وخوف كده ده انتهاء بالتالين القرآن كده القارئ سيتعاطى العوض من القوم هو من شيء محبة الله تبارك وتعالى وكل كلمة بالجارة كمين ربي لو ما هل كده بتعمل إذا ما سكت التعبير بس الجاب الخوف سؤال في الله نسيني تقول له القرآن تبع العوض كده دبر بين عمره وكده بالتالين ما عارف هذا الكلام أنا كمين بقول لك ده تعامل تعاطى العوض और देखिए पुरानी समझा है ताकि जो मामूली चला सुन रहे करते हैं बेहतरीन तरीके से ताकि रकाबी रखते हैं लगातार और भाई आदम आगे करते हैं और हम कहते हैं हर अमल अगर वो लोग इस तरह बात करे हो तो वैसा तरह बात करे खुलूस और दलील ज़ियाद पर करते हैं खुलूस में किसी भी तरह से कब यार अल्लाह का पार इसके लिए मुझको सदा हर अमल के लिए मुझको अल्लाह के इसके लिए पेश करो लेकिन जरा सा इस्लाम तकलीफ पड़ी थी और आमलने की तकलीफ करी और वर्षों की तकलीफ करी जो बुजुर्ग थी इला अफगानी एक आदमी से इसके बाद उजाड़ से जलाब किसी करते निवले थे वो दिव्य जवाब है खुरासान खरक की करते लुकी खुरासान उस करते के लिए मुकम का प्रभाव दाच देने कम देने खुरासान अफगानिस्तान ईरान हिंदुस्तान और जमुना हिंदुस्तान ये खुरासान के लिए ये खुरासान बाहर के रसूलुल्लाह मुबारक غير ويات من الدين إذا دين بلغاء دين حق دار روم دين كثير من الدين هذا هو بعلا دار دين من الدين كي بقول عالم بدر جنة الإسلام لا إله إلا الله محمد اقتداس قبل الأولين أنا تقول كي هذا خراسان كله لا كسب كله إذا بزلك بيجار تجاش إذا خراسان خلق تمام الجوال جت تقولي أو زي إذا بيجوا بنادي الغرام إذا بيجوا سوبر كابل الصلاة سلك يتجه مهداني ومراد ومكتوب أغير كابل الجنة دين عمل أصناف وعمل كل الله تبارك الدنيا إسلام بشايفه وبتداش كابل وبتدانه زلات وعمل كلنا عظم كل خدمات وعبادات أذان إقامات خدمات صفائي كما كل الله السبب الله كابل بس رضاش السبب إذا أغير كابل الجنة الله تبارك وتعالى كل يوازين يبيس الفاتح ولا تكمل ذلك لحد يسود وارد حكم ده جدال الله تبارك وتعالى الصوم ده كلكي لا تشوج الله سر الله سبحانه قال لا تكمل الصوم مراد تكمل ذلك लेकिन जितना बड़े इत्तेहाम के ज़ानों सरा खल्क़ बन की भी या हुक्म दे ना अल्लाह ताला हज़रत नबी सलाम पाने दाज करते हैं अजर और दाम मोहब्बत और कामिला अल्लाह मुदरज करते हैं तो बातें दाग दर्ज करते हैं जो सुफी सड़े में दाना अकबर को मुर्देन की करते सवाल के हज़रत दामन की करते खुलूस को मुक्सिन पे ले सके दागे लिखे भी الناس كلهم عالمون إلا العاملون والعالمون كلهم عالمون إلا العاملون جنون خلق حركات كده عالم حركات كده عمل كهون حركات كده سرد عمسين جنون لاجل لاجل ممكن تقول وتو إنت رجل وقرنت جدله ويا كباري يشكوكي جدله كبكرة كده يشكوكي جدله عموس كده ويا إذا يشكوكي إحساسات جدله سدي هذا إحساسات هذا وكذلك سنا عملهم مداخلة ما تقول بيجينا الدراسة كذي شو بقول بيجي الله تبارك أو بس وكذي بستنا يبغى هذا عمل فلوس كذي بدنا الله تبارك وتعالى كذي بدنا يعمل من الإخلاص كذي جوازي وش ده تخوف ورجال هذا وخلاص إن الرجال سوي رواج كذي من كل عمل أكارك سو هم عمل خداني إذا يا رب الخوف كي الله راه إن شاء الله زمان عمل سوي أصلاً إذا بدي زوجة جماعة بس تأخذون الله تبارك وتعالى يقولون ده ولا سنت بدي بعد يوم كي بدي بعد خاص كمجا الله تبارك وتعالى يعمل كي إخلاص بكتير كتير كي علماء يوم كي كتير علماء كتير كتير شيء دايما جن
ګڼه بحث مناظرات دا ټول د الله لپاره وو کله دوی خواجه نظامالدین اولیا رحمه الله دی او فایز نظامالدین ابن غالبا ضیاءالدین صاحب رحمه الله علیه دا موجود دی ضیاءالدین صاحب د خپل والي نواب چې د هغه مقرر کړي د پاره چې کوم غیر شریک کارونه دي چې هغه دې نه ولیکي چې مثال یو ځکه فسق وجود دی هغه ته دې نه ولیکي نو دا باندې د علماء کې دا حوالی چې کوم دې جواز دې نو او دا څه حوالی اوس دا غیر جواز بالکل شو شو ټول اوس هم دې کوم حوالی جواز نو یو نظر سره جواب وایي اشعار کبیر سبي نو علماء دا غیر کبیر دلیل دا چې کوم مشکل دا غیر ولا مولا چې پای کې بچا کې رباب باندې دا ورته کوي نو هغه سماج کو تو خاصه په اسلام کې جایز نو دې ټول وسره د کتل موجود او هغه سماج په دایې کتل کو اشعار په چې کتل وي دا حالات او خالص یو څه نه مولا چې کتل دې حکومت د دې د فارم ورکړو چې توشه او ذات دې نه بند ځکه چې په مولا چې کتل دا خاصه په دې ټول چې کتل کو دي او دي موجود دي سماج کا بھی شروع ہوگا اور دي حالت استغراق کی قبل موجود دي تو جدید الافاس ہے ذاکار بد کے اشعار کی قبل مو ہے نہ پولیس پر جائے کہ قبل نو کس پر حالت کی قبل غلط دي تبدیل کو جواب کے ملازمین تو وہی اشعار والے اور خیمین تنابونا اور رسائل قبل کٹ کے جدا تنابون دا پین پر دیوان روپر سی کی تو بقول پاسی چې کله رسېږي چې کومه کټ کړو الله تعالی شان د پورا تامو او ټیم په هوا کې الله تعالی کوي اوس یو څه په مولا کې د تاسو په ټول باندې کومه واقع دې خپل حالت کې درس دي استدراک بدنه چې کومه راځي څومره حالت او څومره چې دا مسوق تاسو کې روزه کې او پروګرام اجتماع روان دي او ته هغه ناس ټول تاسو کې کوي مشکل موږ وخت کې کوي راځي چې یو څه رحمه الله خواجه صاحب یہ جب دل تپوس ته عادت دي حضرت تام دې اتفاق ولا عام دې اتفاق ولا او ته څو راغلي یو خواجه د ممکن راغلي او استاد عادت دي استاد تپوس دي او ته یو دوه څه په ذاتي وخت کې دې پاتې وخت کې دې نه وو جب دې مخ پر یې وخت کې دې نه وو یو دوه چې دې دین بدعت چې ګندل توبه واسي هغه د پاره لري ښا دا پټي ول بیا د ماوسه او دا د بلاد چې د خپل کې چې په دې باندې چې کیږي مال چې د دې زموږ په سره ځان کې کړو د دې په اعتبار باندې کوي دا یې په هر عمل کې د خلوص د اخلاص د بیلای خیال په دې باندې بس هغه عمل چې په دې باندې اګه اصلي چې سوال د مهاجرین جرګه چې په دې کوي ته دې ویل چې په عمل کې رسول الله فرمایي چې په دنیا کې یو سړی یو ضرورت یو سړی چې کومه ضرورت سره دي دا چې کومه مقاصد کې دي دې یو ظالم ضرورت کې خپل دا کې دي د دې په یو غم کې مصیبت کې یو جنگ کې یو روح سره چې کومه عمل دی یو څه سره عمل دی خپل کې چې کومه عمل دی چې سره کومه عمل دی او دې ورته په خبرو کې قوت الله شوی او رسول الله فرمایي د قیامت ورسبح الله تبارك وتعالى في مصيبه لوی غم په کړه باندې چې په عمل او اخلاص په کتاب کې چې کړه د دې او د موجود دي دا د انقلابات چې کړه د دنیا کې کړي چې انسان په عمل کې خلوص چې دې هغه راځي چې دا مفهوم کې وریا او ویوال وکړه دا چې کړه راوځي انقلابات زمانه چې کړه راځي نو خبر پیدا کوم چې څنګه راځي وارث رحمه الله یو کوي نو خبره کوي معلومه د خامس پاشا باندې حواله سره خامس پاشا کوي چې زموږ د علاقې او ویل خاندان زنانه چې کوم نو کوټاله یو ډېر ویل چې کوم مصیبت او غم په خبره راځي په دا وکړه چې کور وی چې دا کوي انقلابات زمانه دي اصل نه چې ګورې تاسو د زنانه د حقوق ګورې چې هڅه وکړي ډېر خبر او خیال کوي اصل نه چې دا زنانه چې کوم زمون کې په تاسو باندې په دې ورته دا چې کوم دا چې کوم دا لري نو موږ چې وارث ابن مولا فرمایي موږ چې کوم درس چې دا موږ دا راو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ د دنیا لا چې یو سره چې راځي او چې کیته دا الله تعالی چې کوم دا انتخاب چې کوم دا کوي
فبقول لازم تكون بقبل عمل تجاه فلوس او دريانه تقبل اجتهاد ووزن تقبل وزن الله تبارك وتعالى بيقول وها عمل خير واجب بركه يوم تقبل واجب او نجاح تقبل كم بلوش لكن ما بعرف انه جبل فما خيارات تعود ليبلغكم ايكم احسن عملا الله اذا ما يشكم صنعت عمل استعمل تقبل السوق بس سوق استعمل تقبل ذلك استعمل تقبل الشيء كل طريقه الله تبارك بالبيت انسان تقبل ذكر شيء استعمل شيء بس هذا تقبل الإنسانية أو المسلمان أو المؤمن مكان تتقبل عليه استعمل استعمل الله تبارك وتعالى تتقبل عليه لو مكان عمل كي الله تبارك وتعالى مبدأ خلوص تقبل عليه سيكون يو كسبال أو تنبالي بك الله تبارك وتعالى تقبل عليه وآخر دعوانا الحمد لله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل اللهم انك عفو تحب العفو عني يا مقلب القلوب اللهم انا نجعلك في نفوسنا من نعوذ بك من المعاصي ان الله مبارك ولهم المعاصي يقول غير بارك الله تعالى بما يحب قبل الوجود لكن مشكلات المسلمين في الدنيا السفر الكريم فدير الله من الوجه الا يكون ولا تعالى और दानों का जो अल्लाह से मिलने वाला जो अल्लाह से मिलने मैं कहती हूँ बारह में उसको बिना मेरी सभा कर रहा है अल्लाह को बात खैर से मुझे हाफिज को आप सदा पढ़े अल्लाह के दुश्मन मेरे बारह ज़रूरत पे कम वक्त ज़रूरत पे अन्य अल्लाह से मिलने उन अल्लाह को मुझे सुभान अल्लाह के रब इज़्ज़त व सुकून वसलाम अलैहि